زبردست اوډیو فندور اډیر زبردست ټاپک باندې مونږ شو ټکو مزه وکړه فن مو ته واغ وسو مونږ من انجوای کړه کامران سے پکڑے فستا رول کو سره احساس سے سره د کلی خلق کو ډیر کوپریشن مونږ سره وکړه اډیر زیات مننه کوم د کلی د علاقې د خلکو ډیر غټ تاونه مونږ سره وکړه موسم ډیر زبردست شو تزړه کیږي د موسم پاک له بزرا خبرو کوم چې تنگول پکې نشته غارم پکې نشته نو ډیر ریلیکس او ډیر د مزي شو کیږي ان شاء الله صاحب نو به کامران صاحب کرپشن کوو نن پکې کامران صاحب کرپشن کوي کامران صاحب تاسو ولې کرپشن یاره چې بس سو کو نو دې ته سوال راکې او روټه نشته نه مدینه ته مې بوزي ما میا پیسو ته ټینګ نشته پیسو ته ټینګ نشو ما غو نیم سال راکړ 500 پسې کوم نه رشوت راکو بس خو ما بیا رانه بیا د بوسو خیر نه جوړ غړي ادا صاحب اجازه والا ګرانو کو تون کو خپل رول لا ځانو کیږي خبر ډېر نه پکار خپل ټیم د پی کی ټی وی ټیم د ډایرکټر سره خپل ټول ټیم سره د ټول ملګرو ورکه خپل رور عدنان دی اجازه ته هر چاته چې خادو سه آباد سه د ویل لا پامان